سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو به ټول روغ او جوړ نن غواړم په دې ویډیو کې تاسو سره په ام اس اکسل کې پاسورډ فایل او د لوګین بټن غواړم در سره شریکه کړم. نو د ویډیو ترپایه تعقیب کړئ. که چېرته زه په دې پاسورډ فایل باندې کلیک وکړم نو رسما دلته ماته یوه وینډو خلاصېږي. تاسو به لومړی یوزر ايډي اډمین در ټایپ کوم، اډمین پاسورډ هم صحیح ورته وایم، لوګین باندې کلیک کوم. دلته ما غلطي پکې وکړه، پلیز انټر کریکټ آیډي ان پاسورډ. نو که چېرته زه صحیح پاسورډ او آیډي ورکړم نو بیا به ستونزه نه وي کې. لا بیا ولیکل ماته میسج کې انلاک فایل سکسسفولي. دا څنګه لنډه طریقه ده. زه غواړم د دې مکمله ویډیو په دې ځای کې در سره شریکه کړم. تاسو اکسل پروګرام خلاص کړئ، دغه ساحه مکمله خالي ده او زه غواړم دته یوزر آیډي پاسورډ او لوګین بټن جوړ کړم. تاسو به ډیولپر ټاب ته راشئ یا فرض مثال په اصطلاح باندې اف الټ 11 بټن به تاسو کلیک وکړئ. بیا به دلته راشئ، په دې باندې به کلیک وکړئ او وروسته به تاسو په دې باندې دویم ځل بیا کلیک وکړئ. د به لږ غټ کړم هغه، بیا به داسې وربک انتخاب کړئ. په دې ځای کې به تاسو اکټیو باندې کلیک وکړئ، د کوشنۍ کوډ به ورته ټایپ کړئ. application dot visible is equal to false. لاندې پورته ولیکئ user forum 1 dot show. دا مو چې ټایپ کړل وروسته به تاسو انزر ته راشئ، یوزر فورم باندې کلیک وکړئ. کوشش به وکړئ دلته چې تاسو یو ښایسته یوزر فورم څنګه کړئ، ډیزاین کړئ. په کوډ باندې وخت نه لګي، یوازې په ډیزاینینګ باندې. دلته به راشئ، دوه لیبله به راواخلئ، یو لیبل دوهم لیبل. زه بیا پاس دوه ټیکس باکس سره خلم، یو دوه. بیا راځم دلته یو کمانډ بټن به زه راواخلم. کوشش به وکړئ چې دا ښایسته څومره ښایسته مطلب ډیزاینولی شئ دومره کوشش وکړئ چې ښایسته یې ډیزاین کړئ. له ډیزاینه وروسته به تاسو اوس د دې ټول ټایټل څنګه کړئ دا رینیم کړئ. دلته نوشته کوم یوزر آیډي، په دوهم کې ورته نوشته کوم مثلا پاسورډ، په دې ځای کې به ورته نوشته کې کمانډ بټن کې لوګین. وروسته به همدا لوګین چې دی د دې سایز د ټیکس به څنګه کړئ دا هم غټ کړئ 12. اوکې، یوزر آیډي سایز به څنګه کړئ تاسو د ټیکس دا هم 12 ورته انتخاب کړئ، پاسورډ ته هم 12. اوکې، له دې وروسته به تاسو په د لوګین بټن باندې دوه ځله کلیک وکړئ او دغه د وی بي یا د ویژوال بیسیک کوډ به څنګه کړئ دلته په دې کې انټر کړئ. if text box 1 dot text is equal to admin، ما د admin پکې ولیکئ، تاسو هر څه پکې لیکلی شئ. and text box 2 یا text box 2 یا 2 dot text is equal to password. تاسو دلته 1 2 3 5 ورکولی شئ، تاسو خپله خوښه ده. دین بیا ما ته میسج کې نوشته کې MSG میسج باکس کې او لاندې ولیکي ما ته پکې unlock file successfully. انټر وهم، لاندې بیا زه پکې نشته کوم application dot visible
is equal to false. لاندې به نوشته کې بیا unload me else میسج باکس کې د ماته بیا نوشته کې څه میسج باکس که چېرته غلطي پکې وشوه please enter correct ايډي and پاسورډ. بیا به تاسو ټیکس باکس یو دا سب مساوي کوي د خالی سره یعنی خالی کېږي به رسما موږ ته ټیکس باکس 2 یا دویم نمبر ټیکس باکس چې کله موږ پکې انټر کړل انټر بټن مو وهو بیا به موږ ته څنګه کېږي دغه به خالی کېږي انټ او انډ به تاسو ووهئ. وروسته به دغه مکمل یعنی سیو به یې کړئ. یو نام ورکوم پاسورډ فایل 2. دلته سیو از ټایپ تاسو کوم ډول کې به مطلب د ایم ایس اکسل سیو کوئ په اول کې نه بلکې دوهم کې اکسل میکرو انیبلډ ورډ بک نو که دنه بغیر په بل کې سیو کوئ بیا تاسو کوډینګ څنګه کې کار نه کوي سیو به یې کړئ. دلته زه راځم دلته وروسته بیا واپس د خلاصوم. دلته نوشته کوم اډمین لاندې نوشته کوم پاسورډ او بیا زه لوګین وایم ماته ولیکل unlocks file successfully که چېرته د مثال په ډول باندې یعنی ما کومه غلطي پکې وکړله نو بیا به ماته سره کوي میسج کې به راته نوشته کوي دلته لیکم اډمین داسې لیکم پاسورډ صحیح لیکم. اوس ګورئ تاسو ما ته میسج راغی راکوي پلیز انټر کریکټ ايډي ان پاسورډ که دلته پاس زه بیا ولیکم اډمین او پاسورډ نو انشاءالله دا به څنګه شي صحیح شي. د پاسورډ ټایپ مونږ ته اوس کار کوي که تاسو غواړئ چې دغه څنګه تغییر پکې راولئ دا تغییر هم پکې راوستلی شي تاسو پکې په دې کې د ستوري نه علامت نمبر نه څنګه کړئ ګټه اخیستی شي هلته مطلب ستوری تاسو ته بیا څنګه کوي شو کوي یعنې ښیي به یې. زه یوزر فورم ته راځم دلته دا غټوم او په دې ځای کې زه کلیک کوم تاسو به لاندې راشئ پاسورډ کریکټر ته دلته زه غواړم ستوري علامت نمبر واچوم یعنې ستوری نو ما چې کله څه پکې ټایپ کول هغه به د ستوري په شکل کې مونږ ته ښکاره کوي. وروسته به تاسو دغه کلوز کړئ. دا به څه وکړم زه یې خلاصوم واپس بیا اډمین او بیا به پاسورډ unlock file successfully یعنی تاسو کولی شئ چې په بریالیتوب سره د فایل خلاص کړئ بیا ترې استفاده کولی شئ. نو ملګرو که ویډیو مو خوښوي ویډیو در سره لایک یې کړئ له ملګرو سره یې شریکه کړئ زما د فیسبوک پیج او همدارنګه د یوټیوب اکاونټ هم در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې د الله په امان ښه وخت ولرئ.